طالبانو د نوروز په اړه خپل تازه پریکړه اعلان کړه. د کابل غږ یا وایس اف کابل د یوټیوب چینل لیدونکو سلامونه او ښې چارې. د بشپړ راپور لپاره د دې ویډیو تر پایه را سره اوسئ. د طالبانو ویان ذبیح مجاهد بي بي سي ته ویلي چې د دوی حکومت په رسمي توګه نوروز نه لمانځي، ځکه د په وینا هغه مراسم چې اسلام کې نشته دوی نه لمانځي، خو که خلک وغواړي چې نوروز ولمانځي نو دوی یې مخه نه نیسي. له اوږدو زمانو را په دې خوا نوروز افغانستان کې د یوې دودیزې میلې په توګه لمانځل کیږي او زرګونه خلک پکې برخه اخلي. ملګرو ملتونو هم نوروز د یو نړیوال کلتوري میراث په توګه پیژندلی او د مارچ 21مه د نوروز نړیوالې ورځ په نامه نومولې ده. طالبانو د خپلې لومړۍ واکمنۍ په مهال د نوروز پر لمانځلو بندیز لګولی و. دا په داسې حال کې ده چې د مدار شریف یو شمېر اوسېدونکو غوښتنه کړې چې د نوروز جشن دې په رسمي توګه د تیرو کلونو په څیر ولمانځل شي. د مدار شریف ښار هر کال د حمل وري میاشتې په لومړۍ نیټه د زرګونو کسانو چې د هیواد بېلابېلو برخو نه د نوروز لپاره ورځي کوربه وي. په تیرو 2 لسیزو کې هر کال د نوروز جشن په مدار شریف کې لمانځل کېده او د نوروز په ورځ به رسمي رخصتي وه. دلته خلک د ښار په څنډو کې هغو دښتو ته ځي چې د سره ګلان پکې زرغون شوي وي او په دې توګه د سپرلي راتګ لمانځي. په تیرو کلونو کې به د نوروز جشن د سخي صاحب په زیارت کې د جنډې په پورته کولو چې ګڼو دولتي مقاماتو به پکې هم ګډون کاوه پیلېده. سږکال طالبانو د نوروز جشن رسما نه دی منع کړی، خو د طالبانو د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت ځینو چارواکو د نوروز جشن غیر اسلامي بللی دی. سږکال د دې جشن د لمانځلو لپاره هیڅ رسمي تیاری نه ده نیول شوی. ګرانو لیدونکو له دې چې د دې ویډیو تر پایه را سره وي مننه کوم. د نورو تازه او کره خبرونو او معلوماتو لپاره د کابل غږ چینل سبسکرایب او خپل نظر د همدې ویډیو په کومنټ کې له موږ سره شریک کړئ.